وګورا د موسی علیه الصلاة والسلام قوم نبی علیه الصلاة والسلام بذات خود په هغه نعمت باندې خپل امت ته د شکریا ادا کولو تلقین کوي چې تاسو شکر ادا کړئ الله تعالی بس تاسو دا نعمتونه نور هم زیاد کی او دغه شان واقعاتو کې راځي د الله رب العزت یو بندو یو عالمو فرمایي یو صحرا ته لاړم سفر باندې روانم لار رانه غلطه شوله سزای کې مې داسې چبوتره صحیح کړه کله چې زه هغه چبوترې ته ورسېدم ما وکتل پاغي کې یو سړی پروت دی چې د هغه په بدن باندې لباس نشته یو سادر پې خور دی او هغه سادر هم په هغه باندې اوچت خور کړی شوی چې بدن سره ونه لګي په سترګو باندې معذوره دی په خپو لاسونو باندې شل دی ما تپوس کو بابا سوک یو دلته سکے بابا جواب راکو تو سوک یو دلته سکے ما وی دا الله یو بندیم لار را نغلط شی او په دې لار تیرې دم تا اوس سره ملاقات وشو ای بابا جواب راکو چې زم د الله یو بندیم او په دې حال دلته پروت یم فرمای ما داغه بدن او کته داغه بدن ټول د خارخ د لاسه زخمی زخمی وو د خارخ د وجن داغه په بدن باندې لباس نو او داغه خپل لاسونه شلو داغه سترګې ړندې وې ما عرض کو بابا ستا کفالت دلته څوک کوي ستا خوراک څښاک ستا خدمت څوک کوي او ته په دې حالت کې وای هغه وویل چې آو زه په دې حالت کې یم خو زما یو بچی دی او هغه زما خدمت کوي سحر اوزی بازار تلال شي مزدوریو کی یا زنگل تلال شي خواریو کی خکارو کی اغا خپل خوراک وغیرہ برابر کی مال دل تروڑی ما تروٹے ما تکی خلک را ترا کی او زما زندگی پدغ باندی تیری کی الحمدللہ زما جن خیست تیری کی مائے بابا پدی حالتم الحمدللہ تا اللہ نا پدی حالتم راضی چی بدن ټول زخمی زخمی دے بدن باندی لباس نشتا سترگی ڑندی دی لاسون خپے شل دی پسر باندی چت نشتا کور نشتا پدی حالت کم تا دا اللہ شکر گزاری وی آو الحمدللہ زد اللہ شکر گزار وی خیر دیر وقت تیر شو دی بابا ما توی چی دمرا وقت کی زما دا بچی را غلی وی تا زما دا بچی لگ اگو را چی دا ولی نن را نغی وی زبا هر اوتم پا تالاش کشم سزیتا او رسیدم اغلتا میو کتل چې د انسان تازه اډوکی پراته دی وینه پراته ده او هغې سره یو لوټکی پروت دی چې په هغې کې د خوروا والا ترکاری ده روټۍ پکې خوشته شوې ده وی ما وی چې
اندازه داسې ده چې په دې دشته بیابان په دې صحرا کې چې د انسان د راتلو تصور نه کیږي. نو دا هم د دې بابا دا زوی و. وی زه په یره یره باندې راغلم او ما دې بابا ته په یره یره باندې دا خبره وکړه چې یره انسان پیدا دی، الله به په ده مرګ راولي، خدا به صبر کوي. ان الله مع الصابرین، الله رب العزت د صبر کوونکو سره دی، د صبر کوونکو ملګره دی. الله رب العزت په خپل هم صابر ذات دی، صابرین خوښوم. وایي ما هغه ته د خبرې تمهید ایږدلو چې هغه د الله والا بنده، د الله نیک بنده زما په خبره پوه شو. وایي ما ته وایي چې خبره کوه، څه چل شوی دی؟ وایي ما ورته وایي چې بابا، ستا واحد سهارا چې په دې دنیا کې د هغه نه علاوه ستا بله سهاره نشته، هغه ستا بچی، هغه ازمري شیرمه خوړلی دی. دغلته د انسان اړوکی پراته و، دا لوټکې ورسره دی، اندازه داسې ده چې ستا هغه بچی دی. وایي هغه چې کله هغه هر څه واورېدل چې لوټکې ورسره دی او دغه شان کپړې دي، نو هغه پوه شو چې او دا زما بچی دی. وایي هغه وایي چې انا لله و انا الیه راجعون. ای بیا وی چې الحمد لله، الله رب العزت شکر ادا کو. ای ما وی چې بابا، د سنه جوړې ستا یو واحد سهارا چې ستا بچی و هغه مړ شو، ته په دې دشتو بیابان کې پروت یې، په دې خپل صحت باندې هم الحمدلله وی. سترګې نشته ته وی الحمدلله، لاسونه نشته ته وی الحمدلله، خپې نشته ته وی الحمدلله، بدن زخمی زخمی دی، لباس پې نشته ته وی الحمدلله، په سر باندې چت نشته ته وی الحمدلله. وایي دا بابا ما ته یو عجیبه الفاظ وایي. وایي ما ته وایي چې زه بچی په دې مرګ باندې ځکه خوشحاله شوم چې زما بچی به ټوله شپه الله ته په عبادت باندې ولاړ، دا عابدو د شپې به عبادت کو او د ورځې به روژه وه، او د مور پلار یعنی زما په خدمت کې بازار ته اوتی او خدمت به زما کو. نو د روژې په حالت کې او د پلار د خدمت په حالت کې هغه ته مرګ راغی، لہذا زما بچی شہید دے او په شهادت باندې د الله رب العزت شکر ادا کولی شي، او زما په دې خپل حالت باندې شکر دے ځکه چې سترګې نشته، لاسونه نشته، خپې نشته، بدن نشته، اهل و عیال بچی نشته، جیداد او پیسې نشته، په سر باندې سورې نشته، لیکن په زړه کې خو د ایمان نور شته کنه. نو آیا زه په دې دومره لوی دولت باندې چې د ایمان دولت دی په دې باندې د الله رب العزت شکر ادا نه کوم، په دې باندې الحمدلله ونه ویم؟ وایي ما وایي چې او څومره لوی انسان دی دا. لہذا وګورا داسې خلک تیر شوي دي چې هغوی په دې حالت کې شکر ادا کړی دی. نن الله رب العزت موږ او تاسو ته قسمه قسمه نعمتونه راکړي دي، نو که چېرته موږ په دې نعمتونو باندې شکر ادا کړو، الله رب العزت به زموږ دا نعمتونه نور هم زیات کړي. چونکې د رمضان مبارک میاشت شروع ده، تاسو کې کوم ملګری د روژې مناسبت سره کم سوال کول غواړي
ما أغا سؤال تاسو كولي شي.